بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. سورة بقرة سلورم مضمونو ببیان د جهاد فی سبیل اللہ تعالی. درم مضمونو ببیان د جهاد فی سبیل اللہ تعالی کی دار درم منازلو یو منزلو د مجاہد تربیت، درمو د ملک اصلاح، درمو د قرآن اصلاح. دائی دا پارا قوانین ذکر کرل و شکلا غاتلس قوانین دا کور دا اصلاح ختم شو. نوز بیا ترغیب ورگئی جہاد و ہجرت تا او زجر ورگئی اغا متکاسرین فی الجہاد تا چی جہاد کی سستی کئی نائی لزجر ورگئی او دعویٰ دا مضمون صالح ذکر کی قاتلو فی سبیل اللہ. الم تر الى الذین خرجوا من دیارهم تنگوریا گسانو تا چگئی وطل دخپلو کوروننا وهم علوفنا و دیو بزرگونو باندے حضر الموت دیر مرگنا. بنی اسرائیلو کے وبار آگلوا نس بنی اسرائیلو زرگونا خلق چه غی دخبر کورونا وطل او غی تختیدل د مرگنا. اللہ پا غی باندے مرگ راوست مڑی کرل بیائی جو اندی کرل ثم احیاؤں بیائی جو اندی کرل. دائی و تخیل چه مرگ او جوان دا زما اختیار و لاس کے دے. دیو جو مسئلہ دادا چه کمزائی کے وہ بارالا او تو پاگی کی یہ نبیا بداغی بدائی نوزی نا بلخوابا نزی جراسیم بزان سراو سے او چه کمزائی کے وہ بادا او تو پاکی نینو اغیتا بزینا دای د مرد یارتلل الله په مرګ راوستو. فقال لهم الله موتوا نوې دای د الله مړ شي ثم احياهم بیا ژوند کړ دای لرا ان الله لذو فضل على الناس یقینا الله خاوند فضل په خلق باندې ولکن اکثر الناس لا يشكرون. لیکن اکثر د خلقنا شکر نو باسی. سمطلب پا دے بات دے شکر باسا چه مرگ او جون دا اللہ پلاس کی دے مخلوق لے دا اختیار میں ورکڑے. اس دعوت مضمون ثالث وقاتلو فی سبیل اللہ او جنگ کئی پلارد اللہ کی وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. او پوشا یقینا اللہ دے اوریدن کے او پوا. مَنْ ذَا الَّذِي يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا. اس کلا کلا یو مضمون روانی بل مضمون دا آغی سر مناسبی نو آغی تا اشارہ کی. چونکہ جہاد روانو نو ترغیب ورگئی انفاق فی سبیل اللہ تعالی تا ومیند میند کے
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا سوک دیا کس چغبا ورکولو کی اللہ لا ورکول خیستا قرض پا ادبار دا قارض باندی ہوئی نا پا ادبار دا مقروض نو قارض چی چالا قرض ورگئی نو داغ دا نظریهی داغ دا یقینی چی دے بمالا واپس را کئی نو قرض بدی ادباروی چی اللہ لا ورکا اللہ بدر اللہ دا دوچن درگئی بیا بدرگئی در اللہ دا نچے اللہ مختاج دے پہ ادبار دا مقروض نا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا سوک دیا کسر چگبا ورکولو کی اللہ لا ورکول خیستا فَيَضَاعِفَهُ لَهُ أَضَعْفًا كَثِيرًا نو دوچان بکی دیلرات پارا پچود دوچان دا دیرے باندے واللہ یبضو ویبسطو اللہ تاگیرہ ولی و فراخیرہ ولی ویلہ ترجعون او دی اللہ تبا تاسو واپس کے شئی الم ترى الى الملئ من بني اسرائیل من بعد موسیٰ و جہاد کو جہاد پرد امیر ضرورت دے امیر بلازمانی او دا امیر اطاعت با بیا کی گی او امیر جہاد اغبا دا مشر پا حکم باندی پیغمبر اغا وقت کے نو پیغمبر حکمو بل امیر دا ملکی خلیفی نو اغبا امیر مقرری دا جہاد دا پارا أَلَمْ تَرَ إِلَى الْمَلَئِ مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ تنقر يا مالدار داد بني إسرائيلنا من بعد موسى پس موسى عليه السلام إِذْ قَالُوا لِنَبِيٍّ لَهُ مُبْعَثْ لَنَا مَلِكًا کلا چوی غیب پل پیغمبر تا چد دیو جوڑگا منگلر بادشاہ جوڑگا منگلر ملک نقاتل فی سبیل اللہ چی جنگو منگا پلارد اللہ کی قالا حلا سیتم نوی ورطا پیغمبر آیا تاسو توان لرئین کتبا لیکم القتال کمقرر گیشو بتاسو باند جنگن توان لرئی اللہ تو قاتلو چی جنگو نکئی تاسو بائی چی منگلا کمانڈر چیف جوڑ کا امیر جہاد جوڑ کا نو که امیر جهاد در لجوڑ کو جهاد در باندې لازم شي نو بیا به کوئی دا طاقت هم شي بیا باندې کوي قالوا وما لنا الا نقاتل في سبيل الله وې دای سدي موږ لرا چې موږ به جنگ نکو په لار د الله کې ولې به نکو وقد خرجنا من ديارنا وابنائنا تاکیق سراو کلی شویو منگا دا کورونو زمنگنا دا زامنو زمنگنا فلما کتب علیم القتالو کلاچ مقرر کے شپدائی باندی جنگا تولو الا قلیلا منهم واوڑی دلدائی مگر لگد دائنا واللہ علیم بالظالمین اللہ دے پویا پر ظالمانو دای جنگ کړو د دې وجنا چې موږ ځامنې وجل دی موږ د ملک ایستیو د دې وجه غیله مال غنیمت نو روا او دې امت جهاد کړي د بار د اعلان د کلمت الحق لتكون كلمه الله هي العليا نو دای د علامه غنیمت مرواکو وقال لهم نبي مويدايتا نبي دداي پیغمبر دداي يوشع عليه السلام يا بلو وقال لهم نبي مويدايتا نبي زين الله قد بعث لكم طالوت ملكا یقینا الله جوړ کړل استاد بارا طالوت بادشاہ اوس امیر حرب هغه ضروري وو او امیر حرب هغه به څوک جوړي هغه به
پیغمبرو هغه وخت کې نو پیغمبر ولا جوړ کړ خلیفہ ولا جوړای او د امیر لپاره شرطونه بسیه نو شرطونه ذکر کړي قالوا انا يكون له الملك علينا نو دې څنګه بشي بادشاہي دلاره په مونږ باندې امارت مشرت دلاره په مونږ باندې ونحن حق بالملك من او منگا دیر لائیو ببادشاہت باندې ددنا ولم یوتا ساعتا من المال او ندی ورگه شوید لرد توان د مال ددی خیال داو چه امارت مشرت او داغا چایی چه غزاقا مال دولر دیری او داغا چابای چابا نصب کی اوچتی پیغمبر ورطوی نا د امارت د پارا د مشرت د پارا درې شرط دیو دا قال ان الله اصطفاه علیکم نو ورته پیغمبر یقینا الله چون کړه د رب تاسو باندې دیم وزاده بسطن فی العلم زیاد کړه د لوا توان په علم کې او دریم ول جسم په همت کې یعنی د امارت لایق هغه څوک دی چې یو چې هغه چون شوی بندي منافق او بېمان نه یو چې منافق او بېمان یې دروځنی فرادي نه وي زبای بلې نو بس امارتو کی دین دا چې هغه عالمي دا نه چې ګډي وړي و یو ورځ یو مسله کوي بل ورځ بیا په خپل د خلاف کی یو ورځ وی دا شی ناجایز دی بل وی جایز دی په خپل کوي او دریم دا چې هغه همتی یو دا نه چې همت پکې نه او هغه امیری والله یوتی ملک من یشاء الله ورګي سلطنت دنیا چاله چې خوښي والله واسع علیم والله دې فراغ علم والا وقال لهم نبيهم ويديتا نبي دي ان آيات ملكي يقنا نخاد بادشاهت دا اغدادا ياتيكم الطابوت جراب شتاق صندوق فيه سكينة من ربكم فايك بايت مينان من طرفات ربستاسنا وبقية مما ترك آل موسى او باقی بیدان سنا چه پر خودوی موسیٰ والا و آل حارون و حارون والا تحملو الملائکہ اوچت کرے بیاغی لر ملائکو او رابڑی او دا بکور کے بیکی دی دا سشیو نو داغ صندوقو چه بائی کے تورات پروتو چغد دین بخت نصر روڑے ہو نو ملائک بیرانی او دکر بیکی دی بعض خلق کوئی دا پانی او پټکیو د موسی علیہ السلام خدا خبره غلطه ده یو پانی او پټکی هغه سکینه نه ده سکینه هغه د الله کتابي الا بذکر الله تطمئن القلوب دویم دا چې پانی او پټکی خو بیا بقیه د موسی علیہ السلام او داغه د آلو نو د هارون علیہ السلام نشو او دا توراتو چې دا بقیو د آل د موسی او د هارون ان فی ذلک لآیۃ لکم یقینا دې دلائل استاد لپاره ان کنتم مؤمنین کای تاسو مؤمنان